دی وجنه عزتمن درونو چې کوم سړی د الله رب العالمین معرفت نه حاصل کړي نو هغه د سوچ نه کې چې ماته به د آرام او د سکون جون ملاو شي او زه به د راحت جون تیر کم د دی وجنه چې کوم سړی الله رب العالمین نه پیژني نو هغه ته هلاکت نږدې دی هغه تبعیت نږدې دی او داغه د ځلنه د زنګ صادر تاو دی او داغه په دې ځل کې د نن تیاره ده داغه د ځل د نن تنګي او داغه په دې ځل کې د غمونو او د سوچونو انبار لګیدلې څنګه چې د شړې الله رب العالمین نه پیژنې نو به کوم ځای کې خوشحالي ده ترشي خوشحالي چې ځلونو ته ملاويږي نو دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې او د رب العالمین په معرفت باندې حاصلېږي د ځلونه الله رب العالمین پیدا کړی الله رب العالمین د دې خالق دی او د ځلونه د الله رب العالمین په ګوتو کې دي چې کله د ځل خپل خالق او پیژني نو ال د ځل ته خوشحالي راشي او د روح شي نو د پراحت کیشي د دې وجنه شیخ الاسلام رحمت الله علیه فرمایلی دي چې کم ځل روغي او کم نفس روغي نو هغه الله رب العالمین ته په شوق کې چې د الله رب العالمین او پیژني او دغه نفس د بیسو کې د راحت او د سکون ژوندۍ تیر کی او د دې وجنه مشران علماو دا خبره کړې ده چې تا ته به ستا د ایمان معیار چې دی دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې دی چې تا څومره الله پیژندلې دومره به ستا د ایمان ډیری او دومره به تا ته خوشحالي او آرام او سکونی او چې څومره ته د الله رب العالمین نه خبرې او غافلې نو دومره به ته د ژوند په سختو کې او په تکلیفونو کې وي او همیشه به خفه یې د دې وجنه علماو دا خبره لیکلې او ډیره د فائدې خبره ده چې کوم سړی الله رب العالمین نه پیژني نو دا سړی نه ځان پیژني نه خپل مصالح او خپل خیر پیژني او چې کوم سړی الله رب العالمین پیژني نو دی به ځان هم پیژني او خپل مصالح هم پیژني او د دې ژوندۍ به د آرامي او د دې ژوندۍ به د سکونی او د دې په دځل کې به خوشحالي نن چې عام من ګورو نو ډیره بیچینی ده او ډیره ګډه وډه ژوندۍ ده او هر سړی په تکلیف کې ده او هر سړی په غمونو کې مبتلا ده هغه د جون خون او لذت مونږ ته ملاو نه ده دا اصل سبب دا ده چې مونږ الله رب العالمین نه ده پیژندلې دغه قدرت او دغه جمال او کمال مونږ نه ده پیژندلې دغه جلال مونږ نه ده پیژندلې چې څومره لوی ذات ده څومره د کمال صفاتونو خاوند ده او څومره لوی قدرت والا ده نو چې هغه مونږ نه پیژند د دې وجنه مونږ ځان ونه پیژند او مونږ خپل خیر ونه پیژنده او مونږ د ژوندۍ نه لذت ونه وسته د دې وجنه تاسو ګورئ زمونږ عام په دې معاشره کې ګناهونه ډیر کیږي زم په دې عام معاشره کې په ګناهونو باندې مونږ فخرونه کو او مونږ په دې عام معاشره کې د الله رب العالمین د ادب او د الله رب العالمین سره د محبت خبرې کمې دي دغه اصل بنیادی وجه دا ده چې کله د الله رب العالمین معرفت نه نو بیا سړی ګناهم ډیر په زړه ورتیا سره کوي او بیا سي دي په ګناهونو باندې بیا فخر کوي او دی په هر قسم د عار په کار کې دی فخر محسوسي د دې وجې نه رونو کې وسړی و چې ماته د آرام او د سکون ژوندۍ په کار ده او ماته سکون په کار دی او ماته راحت په کار دی نو دا سړی دی الله رب العالمین او پیژني او داغه نفس دي سکي د الله رب العالمین اطاعت او د الله رب العالمین سره محبت دا څومره خطرناک خبره ده چې مونږ 50 یا 60 او یا کله جون تیر کو او موږ په دې ژوند کې الله رب العالمین ونه پیژنو او د الله رب العالمین د پیژنګلو نه فائدہ وانلو او نه د الله رب العالمین سره محبت وکړو او په دې ځله باندې موږ د الله رب العالمین مخې ته ورشو دا به زموږ لپاره ډیر غټ تاواني او دا د دنیا چې د سمره ذلت ته او د دنیا چې د سمره غمونه دي دا چې موږ برداشت کوو د دې وجم دا چې موږ د الله رب العالمین نه ځان لري کړی دی الله رب العالمین خلق تقسیم کړی دی هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون الله فرمایي دا خلق دوه ډلې دي یو ډله هغه ده چې الله رب العالمین نه پیژني نو هغه د دنیا او د آخرت مشکلات او مصیبتونو کې پراته دي او دویمه ډله هغه ده چې هغوی الله رب العالمین پیژني د الله رب العالمین نومونه او صفتونه پیژني او د الله رب العالمین سره محبت کې دا هغه اعلی ډله ده او دا هغه خلک چې الله رب العالمین دي ته علما ویلي د دې وجنه کې وسړی دا غواړي چې د الله رب العالمین معرفت حاصل کم او به د ماته د خوشحالي ژوندۍ حاصل شي نو د الله نمونه او د الله صفاتونه ولولي چې الله رب العالمین او پیژني دویم د الله رب العالمین کتاب دی ولولي د الله رب العالمین په کتاب کې د سوچ او تدبر وکي او درېمه اهم خبره دا ده
چې الله رب العالمین د سمر عجیب مخلوق پیدا کړي د دې بدی کې سوچو کی چې د الله رب العالمین پیجن غلو او معرفت هغه د ذلت راشي او دغه نفس به سي د الله سره محبت شروع کی او دغه محبت په ایوس کی الله رب العالمین دل هدسي جنور کی چې د په جون کې خوشاله او د په قبر کې خوشاله او د په اخرت کې خوشاله